دا مونږه شیکین ترابل چې ویلې کدای مو سره وکړه په شګر مګه پوښلې کدی ترونی پی ټی آی ترونی پی ټی آی سره مې بالکل مینا دا عمران خان سره وټ به وته ورکوم دا هغه خوشاله کې غړې دی ها وټونه ته مګه خیر ځان لاسو ما شګر ملو به وي شو دا هغه خوشاله چې کری ترون عمران خان ته به وټه دې په خوشاله کې بالکل به وته وچو کم از کم 20-25 موټ په لکور کې شریف بره کې سي نو شریف بره کې عمران خان پارٹی را پی ٹی آئی زندہ باد بس والسلام